د نړۍ سره هیوادونه لږ تر لږه د خپل بقا او پر نړۍ د سوتۍ په موخه په دې لټه کې اوسي څو کمزوري هیوادونه کنټرول کړي، خو دغه کنټرول هغه مهال اسانه شي چې دغو کمزورو هیوادونو سیاستوال د ملي ګټو پر ځای شخصي او لنډمهالو ګټو ته ژمن شي. په افغانستان کې یو شمېر قومي سیاستوال په دې نظر دي چې په لومړیو اوسني ریاستي نظام په صادراتي نظام واړوي او په دویم قدم کې فدرالي نظام ته زمینه برابره کړي. د فدرالي نظام د مخالفینو نظر دا دی چې په اوسنیو شرایطو کې دا ډول نظام افغانستان د تجزیې پر لور رهبري کوي. خوایا د افغانستان ستونزه نظام دی، هم باور داده چې نظام د افغانستان ستونزه نه ده، بلکې د واک دوه قطبي کېدو افغانستان یو بحران ته ټېل وهلی، داسې بحران چې په ریاستي نظام کې تر ډیره مخه نیول شوي. اول د دواړو غاړو د هڅو اهداف مهم دي چې هر اړخ د دغسې اهدافو د درلودلو خوانه غواړي څه ترلاسه. زه باور لرم چې غربیان که په دې سیمه کې د هیوادونو د تجزیې سیاست ولري هغوی خپل اهداف ترې لري، او په کور دننه کړۍ له بده مرغه چې د ډیرو لویو راتلونکو طرحو دپاره شعور نه لري. یعنی هغه ډلې چې په افغانستان کې د فدرالیزم او یا هم خدای مکړه د دې هیواد د تجزیې په اړه ډیر ماشومانه تصورات لري، هغوی دومره شعور نه لري چې د راتلونکي جغرافیایي سیاست د سیمې په سطح وسنجولی شي. د همدې دپاره زه وایم چې دغه ډلې په راتلونکي تر ټولو ډیر تاوان کوي. دغه خبره چې موږ کوو چې دوی سیاسي شعور نه لري، دا د دې دپاره چې دوی حتی خپله ګټه تاوان نشي سنجولی. د همدې دپاره په افغانستان کې هر هغه حلقه، شخصیت او سیاسي جوړښت چې د افغانستان د تجزیې په اړه تخیل لري، دوی که داسې و خدای مکړه وشي تر ټولو ډېر تاواني کېږي، ځکه چې نور نو د ډېرو کوچنیو جغرافیو اقتصادي او سیاسي استقلال اصلا مطرح نه دی. په دې سیمه کې داسې لوی قوتونه شته چې هم له اتنیکي پلوه، هم له فرهنګي پلوه، هم له هویتي پلوه ډېر زر دوی په خپل ځان کې هضمیي. دا تر زیات حده کومک کولی شي د دوی دغه چې دی دا ونې او نیالګي چې دي د هماغه ځای نه اوبه اخلي او سرچینې هماغه دا د رولابکر غوندې خلک دي، او هغه خلک چې په امریکا کې تجزیه غواړي هغه امریکایان دي چې دوی سره کومک کوي، او دوی دې ورته پکې وهي او په افغانستان کې بلي. دلته په افغانستان کې چې د جنگ د تداوم په نتیجه کې د خلکو سره مختلف نظریات پیدا شوي، ځینې خلک خو د دې نه مایوس شوي چې افغانستان من حیث کل کېدای شي د ثبات او اطمینان نه برخمن شي. متاسفانه یو منفی نظر داسې را پیدا شوه چې ټول افغانستان نشي کېدای با امن شي، نو د افغانستان بعد مناطق دی په امن شي، نو د همدې اساس نه د فدرالي حکومت نظریات په افغانستان کې رامنځته شوي د ځینو کسانو سره چې په ځینو مناطقو کې فدرالي حکومت وي، او دا فدرالي حکومت د دې په خاطر باندې چې دوی د خپل امن او ثبات په بعضو مناطقو کې وساتي، ولو که د جنوب مناطق او د شرق مناطق نه امن وي خو د شمال مناطق او د غرب مناطق دي په امن وي. دا یو نوع نظریه ده چې البته ملي وحدت البته دا تهدیدوي، او افغانان نشي کولای چې په یو جز کې ښه ژوند ولري او په بله برخه کې جنگ هلته وي. افغانان من هیڅ مجموع دي ته ضرورت لري چې په ټول ملک کې ثبات راشي. موږ د افغانستان مشکل د افغانانو په حیث باندې دي ټول که نه وي، موږ د دې جنگ د پني ملک کې جزئي فکر وکړو نو شمال کې هم نشي کولای چې خلک مطمئن پاتې شي که چېرته په جنوب کې مطمئن وي. د جنگ او غذای ته هم غزيږي. زه فکر کوم چې دا نظر حتی د مخالفینو سره هم په درست شکل سره مطرح دی چې موږ د افغانستان تجزیه نه غواړو. دوی حتی اوس تاسو وینئ چې طالبان په شمال افغانستان کې فعال شوي، بدخشان کې فعال شوي، کندوز کې فعال شوي، بنا دغه طرحه هم عملي طرحه نه ده. په ځای د دې چې د افغانستان دپاره نور هم مشکلات جوړ کړي، دا نظر داخل کې شته دی ما څنګه چې تاسو ته وویل. د دې نظر ترخوا
تعداد یو تعداد تاریخی احقاد و میراث هم که ریشیوی زما فکر دین حلقات به افغانستان کشته چی که مخالفین و منلو تیار ندی مثلا ده حکمتیار چی و صداسی آوازیم دی چه حزب اسلامی افغانستان تا راجی او حتی حکمتیار چی بخبلا که دیش افغانستان تا راشی و ده حزب اسلامی مختلف دلی چی با کابل کشته دست رای اوزایشی داسی آوازش ده خود دین حلقات بیا دهم وی وی چی اغا حکمتیار چی مجرم بولی وی چی اغا مجرم بیا راوست الغاری که کابل ده بینن ده حکمتیار چی بنالو تا ارد ندی هم ده قسم ده طالبان و تا سب دیر خلق نظریات آوریدلی وی دین وی چی ده سیاسی مخالفین دین وی چی ده مجرمین دی خو دی طالبان و سره دی صلح دی پارم په حقیقی شکل سره دین الحلقات په داخل دی افغانستان کې موافق ندی نو بینا انده من هیس مجموع یو دی بل سره تللی دی دا قسم نظر دی امریکایی سناتور را تلل افغانستان تا دا هم دیگه داخلی کم مشکلات چشته نظریات چشته بی اغو سره دم چخوری او تیو انداز پوری تللی شی سره تللی بی یاد اغو سره غالی کمک و کبی ویره دانه دا چه افغانستان تجزیه کیگی یا پا دومره آسانه دا افغانستان دا تجزیه تر عملی کیگی ویره دانه چه هم ذهنیت دا سرحدون و پروسنی جوره بی باوره کولو تا چمتو کیگی با خلقو کی ویتی ستونز تلمن وحل کیگی چه پایله دا اوسنی جغرافیه پا تغییر او دغه تغییر پر ورانده دا عمز ذهنیت پا بیتفاوته منتج کده ایشی جمو اکثر افغانان خپل مشکلات و حل پا پرده لمن که چوی چی عربان ورتوی استقواب الخارج بخارج دی خارج نجان تقویه کول زمو متاسفانه چی دیر افغانان خپل نفس که شکست خواره نیده اوی چی مو هر کار چی پا افغانستان که کونه دی بحرانیان پا مناتر بیه کون زمو فکر ده تصور درست نده خود این سیاست مداران زمو پا دیبانده قدم ایدی چی دوی که غالی چی خپل اهداف ده فدرالی حکومت پا اساس ول باید امریکان تا قنات ورکلی و امریکان تا چی قنات ورکلی باید دوی اقل تا دینی حقا مؤثر حلقات راجبندی کلی کم چی دوی نظریات سر توافق لری زمو فکر ده سیاست مداران به افغانستان پاک جفا کوی که دوی اوست تجزیه ها یا هم ده پا دی طرف بانده حرکت کوی زخو خپل برداشت میداده چی دینی سیاست مدارم که دیشی شخصی گرد توی پارده شوی خواهم ملت دی ملی وحدت طرف دارده او اغا وی چی افغانستان باید یو افغانستان باید گو ساتو او یو افغانستان چی اغا دی ثبات نبرخمن وی اغا باید گو ساتو دقا حکومت دی صلاحیت نلری چی غک پورته کی گورا کردی خراب حکومتو که پتیرو دیار لسو کلونو که خو په دې اخر وخت کې یو غږ پورته کړ چې په افغانستان کې امریکا او د سولې چې ده د امریکا او د پاکستان په لاس کې ده او امریکا او پاکستان مانه دغه امتیازونه غوښتل چې ما ور نه کړل یعنی افشای کړل دوی کې دا جرأت هم نشته چې دا افشاګری وکړي یا دوی وایي چې د دې مقام نه پتیری ما نو دغه مشکل دی او ملت ډیر روبل شوی اما که دا لوبی د امریکایانو او د افغانستان د خاوري د دښمنانو دا لوبی ډیر زیات شي بلاخره به همدغه زخمی بدن چې بدن زخمی دی د افغانستان د خلکو په همدغه زخمی بدن به راپاچیږي او یو پاڅون به کوي او د دغه نالایقانو او دغه د افغانستان د خاوري د دښمنانو جواب ورکړي د ټولو نړیوالو سیاستونو تر شا د یو شمېر ډېرو سترو کمپنیو او پانګوالو کورنیو غوښتنې نغښتې دي حتی دولت په خپله د ټیکې په شرکت باندې هلته بدل شوی دی چې نړیوالې لویې سیاسي نظامي پوځي او پسلا اقتصادی پروژه ورته قرارداد ورکول کی دوی مدیریت کوي د امریکا د خلکو په نمائندګۍ د همدې لپاره ویلای شو چې هیڅ اړخ په بشپړه توګه د ټولې امریکې د حکومت او د خلکو نمائندګۍ نشي کولای ګوري مثلا کله چې تاسو د امریکې پر پوځیانو انتقاد کوي دوی چې دا زموږ کار نه دی دا خو د وزارت خارجه کار دی هغوی پالیسی گانه جوړه یو سپینه ماړه پالیسی جوړه کله چې وزارت خارجه نه پوښتنه کوي چې دا د پنتاګون کار دی دا په دې معنی چې په هغه هیواد کې
هر وړو کې ساختار ده یا هر مشخص بیل ساختار ته یو پروژه ورکول کېږي او هغوی د همغه د بشپړولو مسؤلیت لري. د دې دپاره زه باور لرم هغه کانګرسمینان چې په بیلابیلو سفرونو کې بیلابیل روابط پالي دا د امریکې د رسمي سیاستونو نمایندګي نه کوي، مګر دا په دې معنا نه ده چې دوی بې ځایه لګي. د دوی هڅې، د دوی سروېګانې او د دوی پروژې بیا پر لویو او رسمي سیاستونو باندې اغېز درلودلی شي. یعنې دوی د هماغو لویو سیاستونو یوه برخه دي چې د ځینو خاصو پروژو او سیاستونو مطالعه دوی ته سپارل کېږي او دوی خپل ځانګړي روابط لري. خوشته ستونزو ته په کتو سره څنګه کېدی شي هېواد د خطره وژغورل شي؟ موږ یوازې نه چې د تجزیې سره حساسیت لرو او نه غواړو، په دې منطقه کې نور هېوادونه هم شته دی. ایران دا نه غواړي، پاکستان دا نه غواړي، چین د دې خبرې مخالف دی، روسیه یې مخالفه ده، هند. نو زه داسې فکر کوم چې په نهایت کې به د شي چې دا د منطقې هېوادونه به سره غوږونه نږدې کړي او په مجموع کې د شانګهای تړون او امریکایانو ته به داسې څوک په خوله کې ورکړي چې په جام نه کې بیا یو غاښ پاتې نه شي او ویتنام به تهیر شي. تر ټولو لویه هڅه به دا وي چې موږ د افغانستان خلک په یو واقعیت پوه کړو، او هغه هماغه واقعیت دی چې د افغانستان ملت، افغانستان بیلابیل قومونه، افغانستان بیلابیل سیاسي جوړښتونه مجبور دي چې په دې جغرافیه کې سره یو شي او دا هم د خپل ملت جوړ کړي، ځکه بل انتخاب اصلا شته نه. زه غواړم ووایم چې یوازینی کار چې موږ کولی شو هغه دا دی چې خلکو ته شعور ورکړو. هغه ډلې چې د ډېرو تفلانه دلایلو په خاطر د افغانستان د تجزیې هوسونه کوي، د هغوی په ناپوهۍ باندې زړسوی پکار دی. زه غواړم ووایم چې موږ باید د خپلو هغو برخه هېوادوالو پر ناپوهۍ زړه وسوځو چې دوی نه پوهېږي چې چار باید زیست، ناچار باید زیست، او افغانستان باید د دوی د یو مشترک سقف په توګه وساتل شي. درنو کوم څنګه خبرونه مهم دومره وا تر بیا کې چې